السلام علیکم مرګرو مرګرو دا خلک کوه ته بیا ځاودین کې لګړې بدل لے او اټول مریضان جنال او سیول له شپ کیږي کی پی ٹی او ځاودین چې دا ډک شو دی ول دی وخت کې کپتان حال ډک ته مریضان دلته نور دې نشته چې مریضان دلته کې ایڈمټ کیا دلته را وړي او دلته نه جنات او دغه وړي اوس خلکو له کار تعلق او ځیل ته روډ بندو رپورټ دا روډ هم دی لکه ډېر ښه کار او کچھ رایو نه لاغلی خلک روان دي او دوا کوي چې الله پاک دوم په حال باندې رحم وکړي دا دی امبولنس راځي او مریضان دلته نوري و میڈیا ہم راغلے پولیس ہم راغلے رینجر ہم راغلے بولا کا سکھ سکول نشی بس اٹول رہے ہو بل مخونہ گوری لگا شانتی اور مریضان را چلی گی دیدہ کمالے نے منا کچھ بازاری جوڑا کا دخروزہ